سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ سیسی 2019 پښتو کورس 40مې ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تېره 19مه ویډیو کې موږ په ایمیج کې پر انورټ دغه رقم پوسټرایز او تریسهولډ ګریډینټ میپ سلیکټیو کلر شیډوز هایلایټس او ایچ ډي آر ټونینګ باندې کار وکړي. دوستانو نن راځو ډیساټریټ او میچ کلر ریپلیس کلر ایکولایز اوټو ټیون اوټو کنټراست اوټو کلر پر دې موضوعات به څه کار وکړو. ډیساټریټ دوستانو د عکس څخه ټول رنګونه ایسته کوي، یعنې که ستاسې عکس هر څومره رنګونه ولري دی هغه ټول ایسته کوي، تور سپین ته عکس چې کوي تبدیلوي. او بل هم دوستانو موږ ریپلیس کلر لرو. دی کولی سي چې تاسې د دې دپاره کار کوي چې یو عکس د یو عکس کې یو کلر یا یو رنګ بل رنګ ته واړوئ. د دپاره زه یو عکس لرم، زه به راسم هغه عکس به راوړم. تاسې اوس وګورئ دا عکس دی، نو زه راځم دلته ایمیج ته اجسټمنټ ته او ریپلیس کلر ته. ګورئ دی داسې یو پیشکاري شکله دغه لري. مثلا زه غواړم چې د عکس دغه رنګ واوړي، نو دا رنګ چې تاسې هر رنګ ته اړوئ، مثلا زه غواړم چې سور رنګ ته دا واوړي. اوکې سټریشن او هیو لایټنس او دا تاسې کولی شئ دلته نور هم ور وکړئ، مثلا څونه تیز یا څونه خامې اوکې کړئ. ګورئ په یوه کلیک سره موږ ته د عکس یو مشخصې ساحې رنګ اړوي. او بل هم موږ ایمیج کې په اجسټمنټ کې میچ کلر لرو دوستانو. دی چې دی یوازې په RGB موډ کې کار کوي، او دلته هم موږ کولی شو چې څه ناڅه تغیرات په خپل عکس کې راولو، فیډ ورته وکړو. مثلا اوس تاسې ګورئ نور تغیرات هم شته، بیکګراونډ یې ورته بدلوئ. اوس نو که دغه تغیرات تاسې ثبتوئ سیو سټیټسټکس یا کولی شئ چې بل چاته یې هم ورکړئ. برعکس چې کله هغه خپل کمپیوټر ته راځي خپل عکس راخلاصوي، فقط لوډ سټیټسټکس کلیک کوي او ستاسې تغیرات راپورته کوي، اتومات هغه پر اپلای کېږي او ستاسې پر عکس د هغه پر عکس البته تطبیق کېږي. نو کولی شئ چې د میچ کلر له لارې په عکس کې یو څه نور تغیرات راولئ او رنګونه یې سره ورته واړوئ او رابدل یې کړئ. او بل هم ښه ایکولایز لرو دوستانو. نو دوستانو بل چې موږ لرو په اجسټمنټ کې هغه ایکولایز دی، اخري اپشن دی. د کار چیز دی دوستانو، دی زموږ په عکس کې هغه ساحې چې هغه ډېر روښنایي ولري هغه پیدا کوي او څه به کوي، توروالی ورکوي، یو څه ډارکنیس ورکوي. زه راځم دی کلیک کوم، تاسې اوس وګورئ هغه ساحې چې سپینوالی ډېر و، د عکس پخوا ډېر تیز و، دی هغه خپله کیچوي او هغه څه کوي توروالی یا ډارکیسټ حالت ته اړوي. نو دا د کار سو. بل هم اوټو ټیون دی دوستانو. اوټو ټیون چې دی یوازې د عکس کنټراست ډېروي، دا د اوټو ټیون کار دی. ګورئ کنټراست دی په اتومات شکل د اوټو شکل دی ډېروي. او بل هم موږ اوټو کنټراست لرو، د کار هم چیش دی. او بل هم دوستانو اوټو ټیون دی. دی چې دوستانو د کنټراست تر څنګ په عین حال کې د عکس رنګونه سره ور اړوي، یعنې هم کنټراست ورکوي او هم د عکس رنګ یو څه سره اړوي. ګورئ د عکس رنګونه یو څه سره تیزوالی ډېر و، د خوب کړله یو څه ډارکیسټ یا توروالی حالت ته واړول. او بل هم راځو دلته اوټو کنټراست دی چې یوازې د عکس کنټراست ډېروي. او بل اوټو کلر دی دوستانو. د کار دا دی چې د عکس ځینې رنګونه ورته تیزوي. ګورئ پخوا رنګونه څه خام وه، دی هغه چیش کوي ورته تیزوي. دا په خپلو خاصو افیکټونو کې بیا ښه معلومیږي، البته په خاصو عکسونو کې. او بل ایمیج سایز دی دوستانو. دی د عکس د سایز اړوند موږ سره کار کوي. زه راځم ګورئ دلته اورجینل سایز هم شته او نور پریسیټونه هم موږ لرو. مثلا ته غواړئ 140 یې واړه 1116 ته، نو ستاسې عکس به بیا هغه ته اوړي. مثلا یا نور انچونو ته چې دا اکثره د مطبوع والاو د دوی په کارېږي د پرنټر دپاره. کولی شئ دلته ویت ور وکړئ، مثلا پراخوالی د عکس یا لوړوالی د عکس هیټ یا هم ریزولیشن، نو کولی شئ هغه دلته ورته اصلاح کړئ. زه راځم په دې ځای کې مثلا زه ورته وایم چې دی ما ته 1316 کې جوړ کړه. ګورئ بیا به د عکس سایز یو څه ورته کوچنی کېږي. ستاسو له توجه نړۍ مننه دوستانو. موږ تعقیب کړئ. ایمیج منیو به په بله ویډیو کې نور هم مخته اپشنونه پکښې ووایو: کنویس سایز، ایمیج روټیشن، کراپ ټریم، ریویل آل. د الله په امان.